مسألة حج شروع او دو مسائلو دو حج دو اختتامنا بعد یا غدو حجیانو سلور قسم بیانول فاغی کم دو قسم بیان شو داو سقدرم قسم بیانی ومن الناس سرا چدا بکدیر بدبخت اوخا ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا بعضی تا دی خلقنا دا سیموی چی خبری کئی تا بحیر دا خودیر نیک سڑے دے اور دیر خسر رہے دے دیر خیستا خبری کئی خدا خبری فی الحياة الدنیا معنی متعلق ہوئی دا جون دا دنیا دا زنه چې په ژوند د دنیا کې خبرې کوي په ژوند د دنیا کې خو سړی خبرې کوي معنی متعلق د حياتي دنیوي سیاسي امور متعلق ډېر خسته خسته خبرې کوي او بیا په الټه قسم مخري او يشهد الله على ما في قلبه چې زما دي قسم چې دا خبره زړه زړه لاګي ايم على ما في قلبي بم دغه معنی شي دا دریم صفت دی چې وهو الد الخصام دا ډیر سخت جګړ مار دی ګورې اوس چې چونکی ضرورت وي تا ته وټونه دنه غواړي ډیر نرمه لهجه یې اختیار کړې ده نور چې فارغ شي که نه او تانه ضرورت ختم شي نو بیا ورسره خبره هم نه کیږي الد دا اصل کې تاکید دی او دا موقت باندې مخکې شوی دی خسام معنی جگړ مار دی او الد معنی ډیر سخت اشد الخسام و تویخ دا سلورم صفت وګوره و اذا تولا سعا فی الارض لیفسد فیها ان تولا غیا معنی دا ستا د مجلس نه مخ واړی کنه او روان شي بل خوا ستا په مخه باندې خو ځان ډیر نیک کړی دی چې زه نیک سړی یم او ستاسو خیر خوا یم خو چې کله ستاسو مجلس نه اخوا لړ شي نو بیا کار د ده فساد کول کوشش کوي په ځمکه کې د پاره د دې چې فساد وکړي په دې کې او یا اذا تولا په معنی د سواره والین دی چې تا نه وټونه موټونه واغستل او مشر چې کنه بیا ته د خیر کار نه کیږي بیا کوشش کوي په ځمکه کې د پاره د دې چې فساد وکړي په دې کې معنی رواني کوي سم کار دې نه کیږي او ويهلك الحرس والنسل دا کو دواړه جدا جدا کې دا به ټول شپک صفات شي او کو یوی کنه دا پینزم شیخ او یو هلی کل هر سا فصلونم تباکی و نسل او نسلونم تباکی معنی د رعیت چې په کوم دواړو زونو کې فایده ده بیا د دې د تبعی کوشش کی چې دا تباکه مخ دې دا د سړې ده نو دا شو اهل الفساد مانس کې دماغ به په دې طریقه باندې وکړي او الله چې دین نو خوخی فساد والا دلته هم اهل الفساد کې فهو من اهل الفساد والله لا يحب اهل الفساد دا د اهل د فساد نشه معنی فسادی دی دا او الله د فسادیانو سره خو مینه نه کوي د دې د قبایح بیان کې چې داسیم پکشته لري د اخر کې د ټولو نه خطرناک صفت بیانې
چې دا وګوره دا صفت هم پکې دی. و اذا قیل له هغه عموم د پاره راوړو بیا معنی دا کارونه کوي که څوک ورپسې راشي دعوت وله ورکوي چې هلکه ته دا کار ولیکې نو د ده جواب ته اوس ګوره. و اذا قیل له اتق الله کله چې وویل شي ده ته چې یره کوه د الله نه او دا ګناهونه مه کوه اتق الله دلته دغه معنی شوله چې ولې دا ګناهونه کوې دا شپږ صفات در کې راغلل دې نه ځان بچ که نه نو اخذته العزة بالاسم دی وی ته پکې لاسو کې چې اوس ماته نصیحت کوې غصه شي اونیسی دل را غیرت پا گناہ باندی ویزی کوم از تماما نکا روح المانی والی وی عزی صفتو اکثر ارباب الرسوم چه دانن سبا چه دا کم رسم و رواجونو کی بدعاتو کی انخطی کنا اتو اتو علیکہ دا کار مکوا دا خو بدعت تے گناہ دا ویزی کوم از تماما نکا پا گناہ باندی غیرت کی نو چې په ګناه غیرت وکړو الله فرمایي فحسبه جهنم بس جهنم ولې کافی دی کنه دا مو یې چېرې الله په دنیا کې ولې نه رانیسي بس وی پرې دی چې دنیا کې لږ خوندونه مزې واخلي او د سر به آخرت کې بیا ګورو اوله بئس المهاد دا خو ډېره بده بچونه ده مهاد بستره یا ما مهدو لانفسهم چکم شه دی ځان د پاره تیار کړ په سبب د بدو اعمالو معنی جهنم دا خو پکې هغه بدبخته شه چې ډېر لوی بدبخته خاص کر دا رستنی صفات د په دې مناسبت ځان ل ذکر کړ. هو من الناس من یشری نفسه ابتغاء مرضات الله دا آخرنی ذکر کئی سلورم چا دتے اسعد وی دا خود دیر لوی نیک باخت رہے دے دے پا مقابلہ کی روڑو خود اول تے ابتدا کی منگوی دا چکو مشعور چی دا من الناس دا دا قبیح سڑی پزے او دا ناکار سڑی دا پار استعمالی کی نو دا قرآنی نمت نا خبر ندے دا اگر و من الناس کی چه دا سمر نیک بخت سڑی ذکر کی و دیم من الناس سر ذکر کر و من الناس من یشری نفسه ابتغاء مرضات اللہ بازی دخل کو نداسی مشتر ایخ چا خرسی خپل ځان د پارا در زامنتی آد اللہ بس وی زدی ختم شما زما عزت مال دولت بدن عرص دی لڑ شی روان دی شی او چه دا اللہ رضا حاصل اکم اخ نو دادو جزا نی ذکر گی دی جزا تو اسی ضرورت تی خواه بس زلطه لن داوی واللہ رعوفم بالعباد اللہ دے شفقت کو ان کے پبندگان اخبلو بالعباد مانی حاک ازا خواه چه دا سی بندگان نو دی سر اخو اللہ دیر دا شفقت و دا رحمت معامل کی خواه دا سلور قسم چې ذکر شو نو وای دا رستو کې ځان داخل کا دعوت دی طرف ته اوس ورګي یا ایها الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافا اے مومنانو داخل شئ په اسلام کې پورا پورا معنی دا نه چې ته زړه ته الی کې ولی نه مسلمان وي زه خو موز کوم هر روجه ولې نه نیسي وي دا خو نه شم کولی ښه زکات ولې نه ورکې حج ولې نه کوې دې ته بیا مزغې ماتې دا نه شي کولی ښه نه نه کافه کوم اسلامي احکامات چې دي دا به ټول ادا کړې کافتن وروسته به وایو انشاءالله دا حال راځي په ترکیب کې ښه دلته معنا حاصل دغه وکړې
چې کوم اسلامی احکامات دي دا به ټول سر ته رسې. دا نه چې بس یو دی وکړو ته نور ته ضرورت نشته دی. چې دا څوک وي یوم کافی دی او نورو ته ضرورت نشته دی نو دا شیطان پسې روان دی. ولا تتبعو خطوات الشیطان، تابعداری مه کوئ د قدمونو د شیطان. انه لکم عدو مبین، بیشک دې دې ستاسو دپاره دشمن ښکارا. دا خو مخکې بار بار تیر شو. او وی کو وی خویا ولی کنه فان زللتم، خو چرې تاسو وخوی دی شیطان پسې روان شو. من بعد ما جاءتکم البینات، معنی معذور هم نه، پس دا غنه چې راغلی تاسو ته واضح دلایل چې دغه کارونه مه کوه او دا د شیطان تابعداری دی ورته نه زه کوم. نو فعلمو، په دې پوه شئ چې بې شک الله دی زورور او حکمتونو والا. څه معنی؟ اصل کې دفاع دا خو بار بار مونږ جزائی جزا باندې داخلي هغه محذوف کړی وي. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فيعذبكم، تاسو ته به سزا درکې. او اعلموا، په دې پوه شه چې ان الله عزیز، الله زورور دی قادر دی په سزا درکولو. او حکیم، دا اوسې چې نه درکوي نو دا تاخیر کې لږ حکمت دی. دا دو صفات په دې مناسبت ذکر کړل. بیا زجر ورکی چې دا خلک چې ایمان نه وړي د څه شي انتظار کوي. که یو سړی ته ته وایي ته دا کار نه کوې خو د دې انتظار کوي چې سم دی ووایم سزا درکړم. دا زجر هم وي او سره تخویف هم وي. دا دغسې خلکو ته زجر هم ورکوي او تخویف هم ورکوي. هل ينظرون، دا خلق انتظار نه کوي په ایمان وړلو کې. دا سره وایي هی دخول الاسلام، الا ان ياتيهم الله في ظلال من الغمام، مگر د دې خبرې چې راتلل بو کې دي ته الله په تورو تورو دوړ یزو کې. والملائکۃ، او راشدی تا ملائکۃ د عذاب. وقضی الامر، فیصله شي کار د دی. دا په کې دنیاوی عذاب شو او اخروی عذاب ته اشاره وکړه. و الی الله ترجع الامور، دا د کومې وجه نه چې پتا عذاب راغی کنه نو دا امر بم الله ته وګرځول چې آخرت کې تاسو په پیلته حساب کتاب کې. بیا به څه کوي؟ دنیا او آخرت دوی دواړه تباه شو. نو دی ول تخویف هم ورکړه او تخویف پکې دواړه قسمه راغې، دنیا سره متعلق او قیامت سره متعلق. او دا ان یاتیهم الله فی ظلل من الغمام، دلته کې دا د اتیان نسبت کړی الله ته. دا دلته هم ذکر دی، نورو ځایونو کې هم ذکر دی. بل وسره صفت بیا د نزول دی، دا ټول یو باب دی. صفت النزول وته وایي چې حدیث کې راځي الله پاک د شپې اخره حصه کې د نږدې اسمان ته راکوزیږي. نو دغه چې کوم مؤوله دي یا جهمیه وغیره، هغوی د دې نه منکر دي چې نه الله پاک حرکت نشي کولی. د ځان نه بس یو غلطه عقیده جوړه کړې ده چې حرکت کوي دا فعل حادثه ای او الله محل د حدوث نه دی. نو دې وجه نه د الله نه د دې زونو نفی کو دیتو دا توحید خکاری
الک الله ویلی دی الله رسول ویلی دی اوس هغې ښه پوهېږي که ته ښه پوهېږي چې الله فرمایي دا زما صفت دی د الله رسول فرمایي دا د الله صفت دی او ته وای نه نه دی دا د الله سره مقابله کوي د الله د رسول سره مقابله کوي نو دا صفت دی د الله هو خو که دلته کې دغه صفت په دې ظاهر محمول نه کړي الک وروسته وی عطا امر الله فلا تستعجلوا سورہ نحل کی وی هلته بیا منځ کې موی نو دته کو دغه تعویل کی دا به بعید نه وي خو شرط په پکې دای چې دغه صفت نه به منکر نه ځکه دلته اوسره فی ظلل من الغمام وی کنه دا خو ظاهر ده چې دا عذاب والا خبره ده نو دا په تخویف باندې محمول کا ظاهری م محموله وا خودی صفت نه چې کوم ذکر کو چې دا د الله دی او احادیثو کې ډیر تفصیل سره ذکر دی به امام داری قطنی رحم الله پی او مستقل کتاب لیکلی صفت النزول او احادیث دی باب کې درې قسم دي درې نه درې قسم دي چې یو الله پاک د شپې اخر کې دغه د نازلو نازل دل متعلق سمرا احادیث تی غیرہ نقل کر دی ادویم پروز دا عرفات باندی او درمی پکی دا دا شعبان دا دی پیل سمی اغا ذکر کلی دیم را گون کلی دی نو چونکی اغا روایاتو مخکم ماتا استوی دا دی ضعیف بلکہ وضع تنیز دی البانی رحم الله فرمایلی او نورم وای چې دا سندونه ډیر دي نو په دې مناسبت چې کوم حد مشترک ده هغه ثابت ده نو حد مشترک یو دا ده چې الله پکې را کوزیږي دا قاسم دینه مانی او دویم حد مشترک ده دا چې د شپې سنس صفات شته ده په نورو شپو باندې سنس فضیلت شته ده دې ته حد مشترک وای نور آریو روایت کې ځان لچې کوم مسله ذکر دا غنه ده ثابت هغه اصل کې د ليلۃ القدر متعلق ده خلکو چا خطاان یا بعضی پکې مبتدعینو قصدن عمدن دا کار کړی دی چې هغه د ليلۃ القدر صفات ټول دي ته ورکړي دي خو دغه پکې قدر مشترکه ده نو دا دریو مواقعو کې احادیثو کې دا ډیر تفصیل سره ذکر دی چې الله نازلی سل بنی اسرائیل دا دی تخویب د پاره تاسو یو نمونه خی مختصر چې ته نه رمو خو مؤمنان یو او د الله دوستان یو مونږ خو سنو سمانل خو کو کنه سبنانو گناہ کی گی نسخو منو کنا نا اللہ وی دا سستا گوندے خو بنی اسرائیلو مو چه سا غیم منل چه کم بے پا طبیعت برابر ہو نا بے منو او چه کم بے پا طبیعت برابر نو اغیر بے انکار کاؤ نا تم آغا سشوی نا غی سر میں سکلو تا سر بم آغا کاؤ کم نا دیتا نمونہ وی اصل کے خوا سل بنی اسرائیل کم آتینا من آیت بینا تپوسو کا تو بنی اسرائیلنا چی سمرا ورکڑو ما دیتا آغا آیت دا جنس کا او بینا والا صفات دی معنی آیات بینا دا دیر دلائل واضح واضح نو منس کے بیا دماغ ہو کے چدا یو انعام د اللہ چدا اللہ کتاب راشی د اللہ نبی راشی پہ یو قوم کے یا یو خ عالم راشی او د قرآن و سنت و درس کی آگے طرف تو دعوت چلے دا دا اللہ انعام دے پاک قوم باندھے نو چاچے تو دے انعام نہ شکر اکڑ رکھنا مداغ حال و گورا ومن يبدل نعمة الله
تبديل د نعمت سره معنی هغه نه منل دا تبديل نعمت دی کنه وروسته بدیل قاعده ذکر کیخه من بعد ما جاءته پس داغ نه چراغ دتا فان الله شديد العقاب معنی لهم پس بشکا الله نے سخت عذاب ورکون کے دغس خلق تا داوسو یو بل مرض ذکر کی جو دا سو جدا یو سڑے زانتا مومن ہوئی دارنگی اگر بل زانتا یہودی وے ابل زانتا عیسائی نصرانی وے کتابونا و سر دی انبیاء پا کی راغلی دی او دی دا سی پا غلط سر دی دا سو جدا نالا یو علت مشترکہ بیانی ہے او دلته مختصر بیانی روستو بیا تفصیل دی لګور کی چدا اصل وجه دا چدا دنیا پرس شوی دی ا د دنیا دا خوان دا سه دی حدیث کې مرضی چدا دنیا چدا خزرتن حلوتن دا شنم دا خوګم دا مشنی دا معنا چې لکه یو سړی خپل کار کسب کې مشغولی کنه او کله لړشي بار دې سارا ته اوزي او بارونه شي او ته کښ نه کنه دل ډیر خوان ورکې چیرې دلته کې ناشتي جاذبي او حلوه دامانه چې او شی له ګوسه کې په دې جبه خو ګولګي کنه او یره تل نور راکا راکاږي نمانه دنیا په کتلو او په خوندونو کې ډیره مزیدار ده سڑے زان تراکاگی دنور و کارون نے اوباسی دیتا تزہید فی الدنیا موئی چدا یوازی شرک و کفر دا توحید او دا دین اسلام مقابل خونه دے دنیا ام دا روز تو بیائیو درہم ذکر کی چاہیے تا خواہش ہوئی اتباع الہوا دا درہ والا سجون دا دا دین اسلام او خاص کر دا توحید دا مقابل دی چونکہ شرک و کفر ڈیر زیاد تھے منافقت مداغی ذکر ڈیر کئی دویم نمبر کی دنیا دا نداو بیا اور بسی ڈیری تزہید فی دنیا بڈیری اور دریم نمبر کی بیا دا اتباع الہوا دا معنی کل کل بعضو باندی خواہش دا سی غالب شی کنا دے عرص اللہ تور کی دا درے والا دشمنان دی دا اللہ دے دین نو درے والا دشمنان تا بڑے راکا گا نوی زینا للذین کفر الحیات الدنیا خیست اکرل شوی دے دے کافرانو تا دا جوند دنیا اور اس تو سورہ عمران کی بیا وضاحت کی نور بس دلتے دغه مختصر راوړو د دې د وجنا په دې کې ډېر قبایح پیدا شي چې ماتوی ټونه لوی قبیه دارې چې دین اسلام او مسلمانانو ته بیا بد ګوري سپک وته ګوري نو دا یو قباحت په دې مناسبت ول راوړو ويسخرون من الذين امنوا او ټوکی کوي بیا په مؤمنانو پورې مړ د غاړو دنیا ته شاکړې ده دنیا وسره نشته لري دا ساده دی او کوي دا لیوانی دی نو الله پاک مؤمن ته تسلی ورکي او د لپاره اصل کې تخویف هم دی نو دی وې چې دنیا کې اوچته ما زور دی ما سره او دنیا اموال دی او اسباب دی او دادی او دادی نو هغه جواب کی الله والذين اتقوا فوقهم يوم القيامه آكسان چ متقیان دی معنی مومنان دی دنیا لیلہ تا ور کڑے دا کفر او شرک آغو خو پکڑو دا سرشتے نا دی تو متقیان وی فوقهم یوم القیامہ دا دی خلقو دا پاس بی دا قیامت پر رزق فوقهم دا معنی چی دا سر دا پاس درولے دا
قمانی پر رتبہ کی بد دین د پازی لیکن سنگ جو دنیا کے دیو سوچت تے آ غریب دے لان دے دے نو قیامت میدان کی بتبی ادا گور او اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب دا کو بشارت دنیاوی شدہ سے پہ لگے چند مر دا دنیا کار کا سب نکیو دین تے مخکڑے دا دنیا تے شاکڑے دا سب خورے نو اللہ وی سب خوری رزق خود ورکم تو کہیں ورکے وہ انہوں نے سے اسباب کو گوا لکھنا نو اللہ وی بغیر حساب کلے سے بغیر دا اسباب ورکوما دیتا غا متوکلین علی اللہ وی پر مگوی چا غی امنیان بوی غی دروغ وی کرے چکم واقعی متوکل علی اللہ دے دا غا حالو گو رخ آیا آخرت سرو لگا وخ چا دا مومنان با دا دے کافرانو دا پاسی دا قیامت پورا سنگا با دا پاسی دا با جنت تا داخل کی کرے جنت کی مزے و گورا پکم طریقہ رزقو ندی نو دے داغین تعبیر ہو کو چھو واللہ یرزق من یشاء اللہ رزق ورکی چاہتے چھو خوشی بغیر حساب بغیر دے حساب اس حساب کتاب پا جنت کی نشتر بیا چھو سمرہ خورے خورا آج چر تزے زاو مزے آخلا حساب کتاب ممنا داو بیا دے جنت صفت شیخ کان الناس امتا واحدة دغی مناسبت سرا داوس یو پس منظر ذکر کیا چرا دا خلق دا دیول دا اختلاف شروع کا سوک کافران شو سوک مومنان دی دا دوڑلی دلتا بیان شو یا دا بل تعبیر تیو کا چی سوک دنیا پرز شو سوک دین پرز شو دا ولی نو اللہ دلتا تا علت بیانی ہے پس منظر کو رکھ حقیقت حال باندھ لکھ سو چکا او دا خلق ڈلیوا یو ڈلیوا دنو علیہ السلام قوم پوری ٹول یو ڈلیوا پہ اسلام باندھے وا فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين فصلى رولگ الانبياء چاغوی زیر ورکون کی او یرا ورکون کی نو دا تفریح پی بیا صحیح نہ دا چ خلق یو ڈلے اٹھون پتو عید باندھی نو دا انبیاء اور علی گل تو ضرورت چھ دا پکے مشکل دے دا سورہ یونس انت بوئی فاختلفو دا ٹول یو ڈلو ٹول موحدین وو مسلمانان وو نو دی اختلاف شروع کو خپل منس کے نو چی اختلاف شروع کو نو فبعث اللہ النبینا اللہ انبیاء رولی گل دے اختلاف ختم اولو دا پارا بیا فبعث اللہ نبیین تفریح برابر شو لکن خبر واضح شو لکن او تائید آگا سورہ یونس دے آل تو مدغسی ہوئی او بازی ہوئی نا امتن واحدتن یو ڈلو پا شرک باندی ٹول مشرکانو پا زمان دا نوح علیہ السلام کیا نو فبعث اللہ النبیین نو بیا خو خبر ظاہر دا بیا خو اشکال نشتا لیخ دا انبیاء دا غیدہ دو صفات مخ کی منگوئے زیری ورکون کی و یرا ورکون کی وانزلا ماہم الكتابا دام جنس کے خ نازل کرو ددی پمر گرتیا کی کتاب نخبل بالحق معنی بے سبب اظہار الحق دا دو کتاب دا نازل دلو فیدہ دا دا چہ حق کارا کی خلق دا او خلق
بپدی کتاب باندې کیسا نو بیا داخی چې دا ځنه چې ختمونه او صرف قسمونه لایې کوي نا لیحکم بین الناس فی مختلفو فیه دا دې د پاره نازل کړو چې فیصله کوي په منځ د خلکو کې فی ما پاغي مسائلو کې چې دی پای کې اختلاف کړی یو خدای چې انبیا او کتابونه الله دې د پاره را لګی دي چې اظهار د حق شي بل حق داش ولا دویم دا چې اختلافي مسائل دا حل کی اباز خمخري ویږي اختلافي مسائل مچې الک قران غو دې د پاره راغله دا دویم حکمت ته نو فی ما اختلفو فی کو یو دنیاي سره ده او دنیا کې د بل سره اختلاف راغله ده پس مکا پکور پلارا یا نور معاملاتو کې اختلافات کې نو قران والا راشی یاره موږ له فیصلو کو په قران آیا په دین کې اختلاف ده د دوو مولیانو د دوو امیانو دینی مسائلو کې اختلاف راځي نو قران والا راشی یاره موږ له فیصلو کو دی ته ویل یحکم بین الناس فی ما اختلفوا فیه دی عام راوړل سورہ نحل کې بمدغه سره وي او ما اختلف فیه الا الذين اوتوه دامنس کے بیا لگے دماجو کی علاوہ جملہ برابری گیا معنی کتاب راغے در رفع دے اختلاف تا پارا چھ دے پا سبب بان دے اختلاف ختم کیا نو دے ظالمانو پا کتاب کی اختلاف شروع کو آج کم شے دے اتفاق دا پارا در رفع دے اختلاف دا پارا نو پاگی کی اختلاف شروع کو